خپل سال مونږ راغلی یو او دې دنه چې شروع کړي دا په پیډی نه چې څو دا سٹاپ ته شکر الحمدللہ چې مونږ سره ډېر رټ تا هو نو کو نو مونږه دا ډاکټران راځو چې مونږ خدمتو کو سره دې نرسان شکر الحمدللہ خدای دې دې خلکو قدر وکړي زمونږ ښه کافي دغه وکړو. پاس جو ہے آج کل پبلک یا پرائیویٹ سیکٹر میں سب سے بہترین ایکوپمنٹ ہے اور ایکوپمنٹ ایسے ہیں کہ فلی آٹومیٹک ہے, روبوٹک سسٹم ہے, فورتھ جنریشن ہے. یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیں پی سی آر بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے وتھ جین ٹائپنگ, ٹی وی پی سی آر ہوتا ہے. اسی طرح ہارمونس, ٹیومر مارکرز, کینسر کے ٹیسٹ وغیرہ, ڈرگ اسٹیمیشن, ہیماٹولوجی اسپیشلائزڈ ہوتی ہے ہمارے پاس. تو یہ سہولتیں اب تک پہنچ گئی ہے اور انشاءاللہ ہماری خواہش ہے کہ آہستہ آہستہ اس کو اور بھی امپروو کرے. ماتا پنځو کانو نظر تکلیفو په کمپلیکس کې ما علاج وکړو. مالا پیسې ما سره نه وې, پرایویټ ډاکټرانو سره ما ډېر دغه کړو, خو دوه لکه درې لکه روپۍ غوښتې ما سره چې کم نه نو څه درک نه لګېدو. ما ته کارډ مې راو شو, صحت کارډ د هغې په دغه باندې چې کم نه نو زما علاج وشو. دا صحت کارډ زما چې کم نه نو مطلب دا دوه لکه درې لکه زما چرته وس کېدو. الله رحم وکړو چې دا کارډ راغی, زما چې کم نه نو هغه الله هغه مسئلې حل کړې او زما علاج وشو. او زه انشاءالله اوس بالکل تقریبا بالکل خیر. الله ته سوال دی چې خدای پاک دا هسپتال او د پی ټی آی حکومت دې له خدای پاک کامیابی ورکړي چې مطلب دا سبا د پاره د دې غریبانو هم دغه شان خدمت کیږي. او مطلب دا دی چې د چاته ته پیدا رسی بلا حکومتونه تیر شو, دا پیدا موږ نه دي لیدلې.